نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا تر ټولو خوخ عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ وای چې ما نبی صلی اللہ علیہ وسلم ته وویل په خلقو کې تا تر ټولو زیات محبوب څوک دی؟ وی فرمایل عائشہ. بیا مې وویل چې په سړو کې څوک؟ وی فرمایل د هغې پلار ابو بکر. ما وویل بیا څوک؟ وی فرمایل عمر بن الخطاب.